پښتو خبرونه مینوالو تاسو ته کوم مظاهره وینې د پښتون ژغورنې غورځنګ په ملاتړ دا مظاهره د استرالیا سره کار ته جوړه شوې ده البته پښتانه له بېلابېلو ځایو څخه دوی راټول شوي دي د پښتون ژغورنې غورځنګ د غړو حق کې دوی نارې وهي د استرالیا سیدنی ښار زړه کې دوی ځای لري او زما شاته به تاسو وینئ چې دوی مظاهره کوي او بینرونه هم لګول شوي دي البته زه به د کمرې مخه اړوم شاته تاسو به دا مظاهره وګورئ چې دغه ګډونوال څه غوښتنه لري او پښتون ژغورنې غورځنګ دلته په استرالیا کې هم ملاتړ یې سړکونو ته راوتلي دي او مظاهرې کوي استرالیا سیدنی ښار دی استرالیا د سیدنی ښار زړه دی چې په دې ځای کې دغه مظاهره ترسره کیږي نو څه جزئیات به تاسو سره هم تاسو وینئ چې د پښتون ژغورنې غورځنګ ملاتړ یې د استرالیا دوی مظاهرو باندې لاس پورې کړی دی او نارې وهي البته ملاتړ یې شته دي دلته هم بینرونه زړن شوي دي زړول شوي دي چې تاسو که چیرې وینئ نو د علي وزیر انځور دی اعجاز دی خپله منظور پښتین دی نور بینرونه هم شاته لګېدلي دي د استرالیا سیدنی ښار دی د استرالیا یو له مشهورو ښارونو څخه تر ټولو لوی ښار او د یو مشهوره بانک مخې ته دا مظاهره کیږي البته تاسو وینئ چې ځای دی دا مینوال دی او هم د پښتون ژغورنې ملاتړی دی چې دوی ټول سره راټول دي تاسو هم د دوی بینرونه لیدلی شئ چې علي وزیر او د محسن داور عکسونه لګېدلي دي او هم لیکلي دي چې سټاپ پښتونز جنوسایډ یعنې د پښتنو وژنه دې ودرول شي تاسو د سنای جاز انځور هم دلته وینئ چې دا هم دلته یو له ملاتړو څخه انځور د محسن داور او د علي وزیر دغه عکسونه دي او دوی دا غوښتنه کوي په استرالیا کې د پښتون ژغورنې یا پی ټی ایم ملاتړ چې باید دا غړي د پښتون ژغورنې خوشې شي او هلته د موږ خپلو مشرانو نه په پښتونخوا کې غواړو چې موږ ځوانان ونازوي تنها یې پرې نه ږدي دا مې امتحان وخت ده یا بوري کېږو تر ابده دا غږ به تر اخره پورې نشکېریږي یا به د ټول پښتانه یو کېږي که یو نه شو تللي یو موږ د خپل مشرانو نه جدا خواهش کوو چې باید زموږ سه یموږ مشي یموږ کشرانو سا یموږ ځوانانو سا یموږ نوي مبارزینو سا اوږه په اوږه ودرېږي او د دوی آواز ټوله دنیا ته ورسوي او تنها یې پرې نه ږدي او خپلې راهنمایۍ او د خپل Thank you.
البته دا مظاهرات شی تاسو وینئ بیا هم هغه اوریدونکو کوم چې موږ سره اوس وصل شوی دی او دا مظاهره وینئ شاته د پښتون ژغورنې یا د پی ټی ایم ملاتړی د اسټرالیا سیدنی ښار کې چې یو له مشهورو او لوی ښارونو څخه دی او تر ټولو لوی ښار دی د هغې په زړه کې دغه مظاهره کوي. بینرونه لګیدلی دي او د یو ډیر مشهوره بانک مخې ته دغه مظاهره ترسره کیږي. البته د پښتون ژغورنې غورځنګ ملاتړ یې شاته دي. نو بیا هم دا چې څه ویناوې کیږي د هغې ویناوې به ځینې تاسو اورو زموږ د پاڼې ملتیا وکړئ او هم دغه مظاهره چې په ژوندۍ بڼه اوس خپرېږي کولی شي چې دا هم شریکه کړئ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چکم انداز دا اسلام دے چکم انداز دا قرآن مجید دے چکم انداز مغل خدا را کری دے چکم دا انسانیت انداز دے منگا ہاغا انداز دی دنیا تا اڑان دکھو اخبل دا چکم درد دے دا ور تخایو چرا پختون سر سر وان دی او پختون پا کم کم نامہ باندی کپا لر دی او کپا بر دی دی کتلی گی در نجیب نا ڈاکٹر نجیب نا در نکیبہ پوری او بیا دا زمگ نور شہیدانو پوری دا چکم کتلو غارت پا پاکستان کی منگ سر کی گی منگ سر دا کم بدحال روان دی منگ نگی پا خلاف دن تک رایا زی شیو پا نور نڑو کی منگ رایا زی کی ہوا دا غشان دی او منگ دا خپل حواس پا پور امنا انداز بان دی تاس دا وران دی کو سمونگ پا وطن کی امینیس کی انٹرنیشنل اپس دی البته تاسو چې دا مظاهره وینئ شعارونه بیلابیل دي. د هغه شعارونه دي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ هم دا شعارونه له پاکستان څخه په ټوله نړۍ کې خپروي. دلته د استرالیا سیدنی ښار دی تاسو به وینئ چې لوی ښار دی او دا د استرالیا جنډې لګېدلې دي په دغه ښار کې دغه مظاهره ترسره کیږي او د استرالیا د سیدنی ښار زړه کې دغه مظاهره ترسره کیږي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پی ټی ایم ملاتړی دغه مظاهره کوي او دوی د علي وزیر او د محسن داور د خوشی کولو غوښتنه کوي او دا هم وایي چې پښتون وژنه دې ودرول شي. د هغه شعارونه دي چې لیکل شوي دي او هم هدفي وژنې چې کیږي دا هم لیکل شوي دي چې دا باید ودرول شي. په موږ یې د خیرات په شان تقسیم کی موږ د ستاسو خیرات نه موږ ته د امن موږ ته د مینې موږ ته د سولې موږ ته د ژوندون ضرورت دی. زموږ د ژوندون خبره دې وشي زموږ لپاره هلته کې د امریکې د ناټو د نورو کوچونو ضرورت نشته. موږ یې خپل دومره صلاحیت شته چې موږ انجینران هم لرو موږ ډاکتران هم لرو. ولې زموږ انجینران ډاکتران په نورو نړیو کې ژوندونه کوي ولې چې هغه هلته کې په خپل وطن کې محفوظ نه وي. موږ اخره کې دغه خواس کوو چې زموږ کم کسان کم ملګري چې دلته کې کاریان شوي دي هغوی دې آزاد کړي خو هغه داور صاحب دی خو هغه محسن دی او دغه شان نور ملګري د کراچۍ او د پېښور دي علي وزیر دی خو هغوی د فورن دوی هاکي امینیسټي انټرنیشنل دي ددي پښتنو کې چې دا دې نه شي ټارچر او په دې نظر چې کومه نظر بندې کې دوی سره چې لابد حال روان دي تر دې نه دې زر تر زر آزاد کړلی شي. بس د هغې نه به زه دا دوه شعرونه تاسو ته وړاندې کړم. نوره ګناه نه لرم په دې ګناه مې موج ته نوره ګناه نه لرم په دې ګناه مې موج ړه زړه کې زړه کې مې چې پړ ګونده کې تا ته به ویلي دي
وقت اعتراف دی کنه خپل در توایما وقت اعتراف دی کنه خپل در توایما نه یم منکر په مسلمانو می جوړ دی نه یم منکر په مسلمانو می جوړ دی او عادت می نه دی چې دنیا ته د پښتون د بی بسې حال وایم عادت می نه دی چې دنیا ته د پښتون د بی بسې حال وایم خو د پښتون راز ساتل زړګي کې پله درد ورکوي نو پس د دې نه زه به دوه خبرې په انګلیش کې وکړم وی آر پښتون فرام د سنټرل ایشیا وی آر لیوینګ ان افغانستان اینډ پاکستان پاکستان ټوک اور پارټ دیر از د اکوپایډ پارټ آف د افغانستان اینډ دی ټوک دیر پارټ ان 1947 ان د بریټیش لفټ هندوستان. البته سبا زینی پختنه هم دلته د ګډونوال نه وکم ځکه چې ویناوي به زیات وي او دا ګډونوال به تاسو به د هغوی غږ واورئ چې هغوی په کوم مقصد دوی سره راټول دي. البته موقع سره زه به یو یو له ګډونوالو څخه له هغوی نه دغه خبره زه پوښتمه چې په اسټرالیا کې دا مظاهرات چې پر مخ اچول شوې ده البته د ده مقصد او هم دا چې دا به څومره اغیز ولري د علي وزیر او هم د محسن داور خوشه کولو کې. البته تاسو وینئ چې دغه بینرونه دلته لګیدلی دی په مارټن پلیس چې د سیدنی ښار زړه دی د استرالیا د سیدنی ښار زړه دی د کې دا ټول بینرونه زړول شوي دي او تاسو دا ګډونوال وینئ. ارمان رو نه ده چې دا انځور هم لګیدلی دی دا کس سید مسعود عالم انځور دی چې دا وی هم سنایجاز انځورونه هم سولې کوتره سره چې پیس نوت اګریشن دا هم لګیدلی دی لیکنې دی چې هم شوي دی منظور پښتین چې په هره وینا کې هغې ته اتل وایي او د خپل مشر وایي د هغه انځورونه هم په ډېره کچه د لګېدلي دي. علي وزیر دی تاسو وینئ بیا هم منظور پښتین دی او د لیکلي دی چې منظور پښتین د مان آف پیس دا په دې بینرو لګېدلی دي او هم پی ټی ایم پښتونز وانت پیس دا هم یو شعار دی. سنای جاز، علي وزیر، منظور پښتین البته هغه مخکښ غړي دي چې دوی ټولو انځورونه زړول شوي دي له شعارونو سره دلته هم ریلیز علي وزیر ان محسن داور دا هم یو بل شعار دی چې دوی انځور هم لګېدلی دی. نو البته دا د استرالیا سیدنی ښار کې دا مظاهره اوس په ژوندۍ بڼه تاسو ګورئ چې پښتانه راټول شوي دي او مظاهره کوي. دې ګډونوال خبرې چې تاسو اورئ دا په دری ژبه خبرې کوي او په همدې ملاتړ دلته راغلی دی د ژغورنې هغه سمبولیک خوله چې ده او سمبول چې دی هغه یې په سر ده او خپل ملاتړ ښایي خاص به خاطر ادمی شجاعت و خدمت وطن و همین برادران پشتونی که در مناطقه اشکالی زندگی میکنند در اونجا هست و همچنان تمام تنفید مصارفات حکومت پاکستان از این منابع سرشار مناطق اشکالی افغانان پشتونی مستان و حضر مدار سیاسی
کده شدینه دوستان با پدی خبر نوی دا دی سیدنی خار زرکی چی مارتن پلیس دی دا مظاهره روانه دا و دا پکشون جوارن یا پی تی ام یا پشتو دا فوز موومن سپورترز چی دی هاگوی دا مظاهره کمی دالی وزیر او دا مبسند داور دا خوش کولو غگونه کمی بینرون لگی دلی دی او پدی که لبیل لبیلو برخو سخه پختانه را طول دی چی دوی البته د ډیرو په سر به تاسو دغه خپل وینې د پی ټی ایم هغه سمبول شي خپل باندې پیژندل کیږي د په سر نو دا د اسټرالیا سیدنی ښار دی مارټن پلیس دی او دغه مظاهره ترسره کیږي مظاهره اخیری افتتاح اور رلند دا راوندو د څو خبرې افتتاح دي چې د کول غواړم اول پدرسنا سلطان او ډیر مننه کوم چې تاسو د هغه په ډیر مشکو کې په کومو کې کې خپل کورونه خپل فیملونه خپل کاروبارونه خپل بس روپیا خپل بدل او دلته کرایلې بل سره زمون د پی ټی ایم د لاټه د پاره بل سره په دې میدان کې موجود دی موږ نو جهان مننه کوو او راتلون کې حق یې موږ تاسو د دعای له کوو چې تاسو به د پښتنو د پاره د افغانانو د پاره چې کوم خوږه چتیږي هغه کې به زمونږ ملاتړ کوي موږ سره به ولاړ اوسې ملګرو دا حق دار دور ورسی مونږ د دې په تاسو نه
د دې لاریون نه د پاکستان حکومت ته دا پیغام ورکول غواړو چې منظور پښتون کمې مطالبه کړې دي هغه ټولې د عین لاندې دي هغه ټولې د ریاست د جغرافیې لاندې دي موږ غواړو چې دوی د خپلو وګړو سره دوی د خپلو خلکو سره دوی د خپلو سټیزن سره ناروا سلوک بند کړي د دوی وجرد بند کړي علی وزیر دې راخوشي شي محسن دهور دې راخوشي شي او نور چې څوره زمونږ د پی ټی ایم ورکران بندي دي پریتم دي هغه دې راخوشي شي موږ د پاکستان د ریاست نه دا مطالبه کوو چې دا راوانوار محاسبه دې وشي د نجیب قاتل دی د نجیب د قتل سره سره په ده باندې د څلور سوه د سوا انسانانو د وجلې تور دی د ده محاسبه دې وشي دلته دې سزا ورکړی شي د ارمان لوني قاتلانو ته دې سزا ورکړی شي ارمان لوني زمونږ د کور په مټه یو غړی و هغه بې ګناه بې خطا په یو قرآن نه مظاهره کې وجل شوی دی علم زهب مسعود در حیاشی طاهر داور در حیاشی زمونږ نور ډېر ګڼ ملګري دي چې هغه تر اوسه پورې پریتم دي هغه د پاکستان د ریاست او د سکیورټي ایجنسی په بند کې دي د هغه هېڅ پته نه لګي هغه ټول در حیاشی د ده هېڅ قصور نشته د دې قصور سره به موږ دومره دی چې دوی ژوند غواړي دای ځان ته ژوند غواړي دی پښتون ته ژوند غواړي دی په دې خاوره امن غواړي موږ د استرالیا د حکومت نه دا مطالبه کوو چې دوی د دې انساني حقوقو د بشري حقوقو د پاره چې کوم تنظیم رامنځته شوی دی د پی ټی ایم کوم تنظیم چې کوم د انسان د وژنې خلاف دی چې کوم د دهشتګردۍ د جنګ خلاف دی ځکه چې د دهشتګردۍ دغه جنګ دغې زمونږ د بنیاد روان کړی دی زمونږ با زمونږ امن تباه کړی دی زمونږ امن سره سره دې د نړۍ امن تباه کړی دی نو موږ غواړو چې دې نړیوال سازمانونه ایمنسټی انټرنیشنل هیومن رایټس کمیشن دا ټول د دې خبرو نوټس واخلي یونایټیډ نیشن د دې خبرو نوټس واخلي د دې لاریون چې کوم موږ یو رپورټ بل مرتب کوو هغه به موږ د ټولو سازمانونو ته لیږو موږ غواړو چې په دې باندې د غور وشي د دې په بهر کې د ریاست ته تپوس وشي چې د دې دا مطالبې قانوني دي یا ایني دي د پاکستان د جغرافیې دننه دي نو ولې نه منل کېږي ولې په دې باندې د دې د حق د اواز اوچتولو باندې په دې باندې بورونه پوره کېږي بندي کې وجل کېږي زه اخر کې تاسو د ټولو نه ډېره مننه کوم تاسو ډېر مشکور یم چتا زراغ لئی مونږه تاسو نه پاینده کوم د دغه سلاته اله لرو او یو بل له تاسو ته کول غواړم چې په هرڅوم کې هر کوم د دسته د پی پی ام تنظیم سازیرو باندې کړی دا دغه تنظیم سازیرو لپاره په مونږه غواړو تاسو نه چې تاسو څو د پی پی ام د کورنمنټ دی لپاره خپل ځان کاندیدټ کول غواړي نو هغه به مونږ پی ٹی ایم آسٹریلیا آفیشل